بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم مرګرو امید لرم ټول به خیر نن دې افطار به مرز ده او موږ روان یو خیر سره سین ته پاتې ده موږ سره اوسه یو تاسو ته به موږ ټول در څخه صحیح ده او دا زموږ جی کی دی دا موږ له خیر سره سین ته راورسیدو موږ کلی خلا او دا بره میوزیم دی او روان دي خیره مخامخ کشته ایواله او زه به پوه دی او موږ سره اوسه صحیح ده عمر فاروقه دا مونږه د خیره رالو مخامخ کشتۍ دي او هغوی ټول هغه دې ولاړ دي او مونږ دې روان یو. دا وګورئ اوبه لږې ډېرې شوي او موسم هم لږ ګرم دی نو لامبو به تاسو ته به د تارۍ چلم کوو صحیح ده. او دا وګورئ دا کشتۍ دي د خیره او روان یو. دا تاسو کتی شئ دا میچن دی منیا بی بی سرکی نہیں کنا نو آگئی بڑھتا ہوئی یا کشتائی نہیں دیکھتا ہمم وزو اس پورے نامی کی خیرہ کشتائی طرح خط اس روانی گائز مو روانی خواہ گائز لڑو بیتا شو لا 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 دے لمبیہ مشعلو فی الوفا كان في عطفه لليتامى دفا حن قلبي له فضى شوقا إليه ليس أرجو سوى شربة من يديه للسماء ارتقى فأتى بالنقى تاسو کتے سے خلق چکل لراشی نو بیادا سے کشتو کے گردی اکلی خلا دا کتے سے نا غی میان سپا سن نمع لصفا سید الانبیاء مشعل فی الوفا کان فی عطفه لليتامى دفا حن قلبي له فضى شوقا إليه ليس أرجو سوى شربة من يدي الصلاة عليه والسلام عليه كان في هديه منهج وسقى كانت تسعده بسمة البسطى سيد نه قدرت نظام ته وګورئ اوبه دا وګورئ د ګاټو د لاندې نه راځي که خیال هم کړئ دا وګورئ دا اوبه راوځي او دا ګاټې دي دا ټولې ګاټې دي وګورئ او هغه سین دی هلته نه اوبه راوځي هلته نه داسې راځي او داسې ځي اوس مو خیره ته راودس چردم کوو بس بیا موس کو صحیح ده مرګرو مسوس ته خیر سره نام مو ځان خیر سره یاو روټۍ ته ځان جوړو تو هم خیر سره ریډی کېدو کې هم کاډی کې بس سر شو اوس ریجیم خیر سره پخې شي او بس وراکم نه خیره سره وکوز غاړې ته ناست شي چې تاسو کتی شئ خلک هم راغلي دي او بس انجوای کوي روجې نه خیره ختمې شوې او اوس کوجه شوه نو خلک راغلي دي. دا میان رانیسلي دي وګورئ واړه واړه میان دي الحمدلله مرګرو پروګرام نه خیره سره وشو او اوس واپسي ده او موږ روان یو خیره سره نو بس اوس روان یو خیره سره دا ټولې دي ولاړ دي.
I'm going to go to the house.